By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate, who is the King of Kings and who is the Creator of the creatures. So once again, welcome back, and I hope everyone will be fine and safe and sound. So today we are going to study grade 12 English book, unit 4, lesson 2 and 3, on pages 43 up to 46. تلوی څښتن تعالی په نامه څوک چې بخښونکی او پوره رحم لرونکی دی. ګرانو زده کوونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ اوسئ. نن ورځ موږ تاسو د 12م ټولګي د انګلیسي د مضمون د څلورم څپرکي دوهم او دریم درسونه لولو. په د کتاب د 43مې صفحې څخه تر 46مې صفحو کې به موږ تاسو دا خپل نوی درس پیل کړو انشاءالله. نو مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، غواړم تاسو ته په تیر درس باندې یو ځل بیا رڼا واچوم چې موږ تاسو په تیر درس کې څه لوستلي وو. In the previous lesson we have studied two sections, Introduction to Unit 4 and Discussion. په تیر لوست کې موږ تاسو دوه موضوعات لوستي وو. لومړی موږ تاسو Introduction to Unit 4 موږ تاسو د څلورم څپرکي سره د دې لپاره موږ تاسو معرفت لوستی وو چې څنګه موږ او کوم موضوعات به موږ تاسو په څلورم څپرکي کې ولولو، او د هغه څخه وروسته موږ تاسو یو ډسکشن ولوسته. ډسکشن څه وو؟ یو څو سوالونه وو چې موږ تاسو په ټولګي کې تاسو د خپلو همټولګیوالو سره تر بحث لاندې کړه او ځواب مو کړه. دا زموږ تاسو د تیر ورځې یا د تیر لوست درسونه وو. نو په دې هیله چې کومه ستونزه به نه وي. او مخکې له دې چې موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو، لومړی تاسو خپله کورنۍ دنده راواخلئ او د میز پر سر یې کېږدئ. بلال خان کورنۍ دنده راواخله. آفرین. ټول مو کورنۍ دنده راواخلئ. آفرین. راځو خپل نوی درس. مخکې له دې چې زه تاسو ته خپل نوی درس پیل کړم، نو که چېرته تاسو کومه ستونزه یا پوښتنه په تیر لوست کې لرئ، نو ما څخه یې پوښتنه کولی شئ. زه به یو ځل بیا تاسو ته هغه تشریح کړم. کوم پوښتنه شته؟ نشته؟ ښه، راځو خپل درس په پیل کړو. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. In today's lesson we will study two sections, conversation practice and grammar. نن ورځ موږ تاسو دوه برخې لولو چې لومړی موږ به تاسو یو conversation practice یا هم د محاورې یو تمرین به ولولو، او همدارنګه موږ تاسو په د ګرامر یو موضوع هم ولولو چې څنګه استفاده کړو، څنګه استفاده کیږي. دا هر سوال ستاسو به انشاءالله په نن ورځ درس کې حل شي. So let's get started. نو راځو پیل کوو. First, conversation practice. Number 1, make conversation from discussion of lesson 1 and practice that with your partner. وای تاسې د لومړي لوست څخه د هغه په کارونې سره تاسې به یو محاوره جوړه کړئ او د خپل ملګري یا همټولګیوال سره به تاسې تمرین کړئ. Part 2, practice the conversation of column A with your partner. او دغه په column A کې کوم محاوره لیکل شوې ده، تاسې باید دا د خپل همټولګیوال یا د خپل ملګري سره پراکټس او یا هم تمرین کړئ. Number 1, Kabir says, Ramadan lasts for 1 month, doesn't it? کبیر څه ورته وایي؟ وایي رمضان میاشت دا په یو میاشت کې ختمیږي؟ آیا نه ختمیږي؟ حامد څه ورته وایي؟ Yes, it does. بیا ورته کبیر وایي But you didn't fast the whole of Ramadan last year. وایي مګر تا تیر کال د رمضان په میاشت کې هیڅ روزه ونه نیوله. Did you? آیا تا نیولې وه؟ حامد ورته وایي No, I didn't. I was ill. نه، یعنی ما روزه نه ونیولې ځکه چې زه څنګه ومه؟ مریض ومه. بیا ورته کبیر څه وایي Something special happens at the end of Ramadan, doesn't it? و یو څه خاص د رمضان د میاشتې په آخر کې واقع کیږي. آیا نه واقع کیږي؟ حامد څه ورته وایي Yes, it does. هو یعنی واقع کیږي. دا محاوره تاسو به دا د خپل ملګري او همټولګیوال سره به ولولئ. نو راځو مخکې. Make more conversations like the one in above, but this time use the words in column B and column C. وای تاسو به د مخکینی محاورې په شانتي لږ مخکې چې موږ تاسو ولوستله، یو بله محاوره به د خپل همټولګیوال یا د ملګري سره جوړه کړئ او دغه لاندې معلومات کوم چې په کالم B او C کې کارول شوي دي دا پکې استفاده کوي. مثلا زه وایم Their course 1 year. بیا څه وایم Her holiday 6 week.
بیا څه وایم it سی بخش کې ورته وایم it په بي بخش کې بیا ورته وایم they attend the course in April سی کې څه وایي she had 6 weeks last time بیا څه وایي they had a holiday په کالم بي کې په کالم سی کې ورته وایي she had 5 او آخر کې ورته وایي the course او په سی بخش کې څه ورته وایي the holiday نو تاسو په پورته محاورې ته وګورئ او دغه لاندې معلومات به په محاوره کې وکاروئ. So let's move on. راځو مخکې ځو grammar to questions. Questions in the present tense that expect the answer yes. Part A. Look at these questions and answers again. You like bananas, don't you? Yes, I do. He speaks English, doesn't he? Yes, he does. نو راځو د خپل ګرامر موضوع ته. د ګرامر موضوع د ټاک کوېسچن په اړه ده. دا هم یو ځل بیا کتنه د ټاک کوېسچن په اړه. موږ تاسو په تېر لوست کې ټاک کوېسچن لوستي دي. وایي دې لاندې سوالونه او ځوابونو ته یو ځل بیا وګورئ. لومړي سوال ته وګورئ. لومړی جمله You like bananas, don't you? جمله مثبته ده او ټاک کوېسچن څنګه ده؟ منفي ده او سپیکر یا ویونکی دا تمه لري چې ځواب باید ورته په یس ورکړل شي. او ځواب ورته ورکوي yes I do او ځواب په یس ورکړ. مګر موږ تاسو دا په تېر لوست کې لوستلی وو چې کیدای شي منفي ځواب هم څوک درکړي. دا کومه ستونزه نه لري. بل سوال کې څه ورته وایي He speaks English. هغه انګلیسي خبرې کوي. Doesn't he? آیا هغه انګلیسي خبرې نه کوي؟ نو هغه په ځواب کې وایي yes he does. نو موږ تاسو لوستي وو که چېرته جمله مثبته وي ټاک کوېسچن باید منفي وي او سوال باید مثبت وي په یس سره جواب شي اگر چې منفي هم جواب کېدلی شي. نو کومه ستونزه نه لري. دا درس موږ تاسو په تېر لوست کې لوستلی وو. So let's move on. مخکې ځو part B. Make some questions and answers like this with the following. و تاسو به یو څه سوالونه پوښتنې یا هم ځوابونه ولیکئ ورته. مثلا لاندې موږ ته مثال راکړی ده. د دې مثال په شانتې به تاسې سوالونه لیکئ او ځواب ورکوئ. نمبر 1 They attend this school. وګورئ آیا دا جمله مثبته ده که منفي؟ مثبته ده. آفرین. نو موږ تاسو لوستلی چې د مثبتې جملې ټاک کوېسچن باید څه واوسیږي؟ منفي واوسیږي. نو اوس ټاک کوېسچن څه ده؟ don't they. لومړی تاسو پیدا کړئ دا حال ساده زمانه ده. سمپل پرزنټ ټنس سبجیکټ دی ده. موږ تاسو لوستي چې له دې سره موږ تاسو باید ډو ووایو مګر په منفي حالت کې د ټو پر ځای به څه وایو don't. بیا د don't څخه وروسته به وایي تاسو سبجیکټ ووایي. د جملې سبجیکټ څه دی؟ دی. نو زه په آخر کې وایم دی. Listen, he wants an ice cream. ګورئ مثبته جمله ده په حال ساده زمانه کې. نو ټاک کوېسچن باید منفي اوسي. Doesn't he? Number 3 You have a bicycle, don't you? بیا هم جمله مثبته ده. نو ټاک کوېسچن باید منفي اوسي. راځو part A. Look at this question and answer again. وایي لاندې سوال ته وګورئ او بیا ځلې ورته ځواب ورکړئ. You don't eat fish, do you? No, I don't. He doesn't feel well, does he? No, he doesn't. So let's move on. Part B. Make some questions and answers like this with the following. لاندې به تاسې سوالونه او ځوابونه ولیکئ. مثلا They don't eat fish. جمله منفي ده. نو ټاک کوېسچن باید مثبت اوسي. Do they? He doesn't come from suburb, does he? همدارنګه بیا هم جمله منفي ده. نو ټاک کوېسچن باید مثبت اوسي. You don't have a bicycle, do you? همدارنګه بیا جمله منفي ده. نو ټاک کوېسچن باید مثبت اوسي. Let's move on. مخکې ځو grammar. Look at these questions and answers again. و یو ځل بیا د لاندې سوالونو او ځوابونو ته وګورئ. Number 1 You saw some men, didn't you? و تا یو بعضې خلک لیدلی دي. آیا تا نه دي لیدلي؟ نو ګورئ جمله مثبته ده په تېره زمانه کې. نو زه اوس ورته ځواب وایم yes I did. بیا څه وایي He knew my grandfather, didn't he? Yes he did. So let's move on. Part B. Make some questions and answers like this with the following. نو لاندې به لاندې جمله ته وګورئ او تاسې به همدارنګه یو څه پوښتنې او ځوابونه ولیکئ او جوړ به کړئ. Number 1 They bought a house. وګورئ لومړی تاسو باید پیدا کړئ چې دا کوم زمان ده. دا ساده تېره زمانه ده ځکه bought راغی او bought د buy دوهم حالت دی. They bought a house مثبته جمله ده په تېره زمانه کې. نو موږ تاسو ټاک کوېسچن وایو didn't they باید منفي اوسي. He wanted an ice cream دا هم مثبته جمله ده په ساده تېره زمانه کې. نو ټاک کوېسچن باید مثبت اوسي. وبخئ منفي اوسیږي. Didn't he? You went to Ramadan's Umrah, don't you? وبخئ آخر جمله ته وګورئ ته اوس پوښتنه ده. You went to Ramadan's Umrah. آیا دا حال ساده زمانه ده که تېره ساده زمانه؟ نو
نو تیر زمانه ده نو موږ تاسو باید don't په ځای باندې څه ووایو didn't you don't دلته ویلی نسو. Look at these questions and answers again. یو ځل بیا د لاندې سوالونو او ځوابونو ته وګورئ. You didn't go to Umrah last year, did you? No, I didn't. مخکې ځو. Make some questions and answers like this with the following. همدارنګه بیا هم دا لاندې جملو ته وګورئ او ځینې سوالونه او ځوابونه تاسې جوړ کړئ. Number 1. They didn't do their homework. وایي هغوی خپله کورنۍ دنده نه ترسره کوي. Did they? آیا هغوی ترسره کوي؟ ګورئ جمله منفي ده په ساده تیره زمانه کې یا په simple past tense کې نو ټاک کوېسچن باید مثبت اوسیږي. She didn't come here on Friday. Did she? You didn't fly to school. Did you? And etc. Now listen. Read the sentences and add tag questions. Note, these types of questions and answers are usually spoken, not written. The first one is an example. دا لاندې جملې تاسو ولولئ او ورته ټاک کوېسچن جوړ کړئ. خو په یاد ولرئ چې معمولا ټاک کوېسچن په خبرو اترو کې موږ استفاده کوو او په لیکلو کې دومره زیات نه استفاده کوو. لومړی مثال ته وګورئ. بریالی plays football every Thursday afternoon. بریالی plays football every Thursday afternoon. Doesn't he? حال ساده زمانه ده. ټاک کوېسچن باید مثبت جمله ده. ټاک کوېسچن باید منفي اوسیږي. They didn't go to the United States last year. They didn't go to the United States last year. Did you? Sorry, did they? Ajmal wrote to his pen friend last week. Ajmal wrote to his pen friend last week. Didn't he? Ali and his brother don't speak English. Ali and his brother don't speak English. Do they? You helped your father last night. You helped your father last night. Didn't you? نو همدارنګه دغه نور جملې هم تاسې ولولئ او آخري درې جملو ته تاسې خپله ورته ټاک کوېسچن ولیکئ. نو راځو اوس به د خپل درس راټول کړو چې نن ورځ موږ تاسو څه ولوستل. In today's lesson we have studied 2 sections, conversation practice and grammar. د نن ورځې درس کې موږ تاسو دوه لوستونه ولوستل یا دوه درسونه ولوستل چې لومړی محاوره وه او هغه موږ تاسو تمرین کړله. وروسته د هغه موږ تاسو ګرامر ولوستل. نو دا اوس زموږ ستاسو تیر درس. آیا کومه پوښتنه سوال څه ستونزه شته؟ نشته. نو راځو مخکې ځو. نو وخت راغی چې تاسو ته باید زه خپله کورنۍ دنده وسپارم. So make more conversations like the one in number 2 above, but this time use the words in column B and column C. لکه څنګه چې مخکې موږ تاسو یو محاوره ولوستله نو د همدې په شانتې به د همغه محاورې په شانتې تاسې د دغه معلومات څخه کار واخلئ او یو محاوره ولیکئ. نو دا ستاسو کورنۍ دنده ده. This is your homework, so wish you all the best. Have a nice time. نو په دې هیله چې درس مو زده کړی وي او کوم مشکل او ستونزه هم ونه لرئ. نو ښه وخت ولرئ. د الله پامان. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.